अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ व खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन लिमन तबिअ दीनहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अख़वातुकुम व अम्मातुकुम व ख़ालातुकुम व बनातुल अख़ि व बनातुल उख़्ति व उम्महातुकुम अल्लाती अर्ज़अनकुम व अख़वातुकुम मिनर रज़ाअति व उम्महातु निसाइकुम व रबाइबुकुम अल्लाती फ़ी हुजूरिकुम मिन निसाइकुम अल्लाती दख़लतुम बिहिन्न फ़इन लम तकूनू दख़लतुम बिहिन्न फ़ला जुनाह अलैकुम व हलाइलु अब्नाइकुम अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम व अन तजमऊ बैनल उख़्तैनि इल्ला मा क़द सलफ़ इन्नल्लाहा कान गफ़ूरर रहीमा। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। इंतहाई वाजिबुल एहतराम ज़मा सामिईन इकराम, दीन मख के आयतुल मुबारकों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द हग़ ज़नानों सरा निकाह कवल जायज़ नौ गर्ज़वली चे द कम खल्क़ु सरा द कम ख़ज़ु सरा स्तासु प्लारानु निकाह करे दा और द हग़ी पर निकाह के वा द जाहिलियत पर ज़माने की बा चिकले और सड़े मड़ शो दागन बखज़ पाति शुआ और दहागब नारीना औलाद हो नहागी नारीना औलाद बाग पर निकाह गस्तला दगा शांति वाक़या द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दौर मुबारक की शे हो। कैस अंसारी यो सहाबी दे फरमाई चे दाग मोर मड़शवा दाग प्लार मड़शो न द मोर पर निकाह बांधे गस्ता और हागे और तमना उकड़ला और दे और तो हुए चे तो खो माँ पर जुबा निवले यानी तो जमा जुए और ज़बर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम लाड़ा शमा और ददी तपोस पतियो कमा जिस्ता दा निकाह जमा सरा रवा दा अगलाड़ा और तपोस यो को न अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आयतुन नाज़िल कर वला तनकिहु मा नकहा आबाउकुम मिनन निसाइ इल्ला मा क़द सलफ़ और दा कारस्ताज़ु दफ़ार ढेर बद दे और दा फ़ाहिश लार दा और दी अंजाम बिया ढेर बुरा दे और तासु दा जाहिलियत ज़मानी आगा याद मत ताज़ा कवई बल्कि इस्लाम चे कम हुक्म था उस तक तासु आगे बांधे अमल गए उज़दे आयतुल मुबारकों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त निकाह हुक्म फरमाई ले दी यानी दहागे ज़नानों सरा निकाह कवल हराम दी चे पर तफसील सरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पदी आयत मुबारक की दहागे ज़िक्र फरमाई ले दी। हुर्रिमत अलैकुम हराम करे शवी दी पतासो बांधे उम्महातुकुम में दिस्तासो व बनातुकुम औलुनस्तासो व अख़वातुकुम औख़ैन दिस्तासो व अम्मातुकुम औख़ैन द प्लारान उस्तासो व ख़ालातुकुम औख़ैन द मैन दुस्तासो व बनातुल अख़ी औलुना दौरूर व बनातुल उख़्ती औ रुण दखूर व उम्महातुकुम अल्लाती औ मैन दुस्तासो हगा अर्ज़अनकुम चीते दरकड़े वितासुला व अख़वातुकुम औ ख़्वैन दिस्तासु मिनर रज़ाअति लजहत दती दरुना व उम्महातु निसाइकुम औ मैन दी दखज़ उस्तासु
یعنی خواخیانی وربائبکم اللاتی او پرکټیان استاسو اللاتی هغه فی حجورکم چپا غیگون استاسو کی من نسائکم لخذ استاسونا اللاتی هغه دخلتم بهن چې دخول کړی وي تاسو بهن لدوی سره فإن لم تکونوا پس کنوي تاسو چې دخلتم چې دخول مو کړی وي لدوی سره بهن لدوی سره فلا جناح علیکم پس نشته هیڅ ګناه پتا سو باندې وحلائل او خزه زامن استاسو ابناؤکم الذین یعنی خزه زامن استاسو هغه زامن من اسلابکم چې شاګان استاسو نه پیدا وي وان تجمعوا او چې یو ځای والے بکوي تاسو بین الاختین په مې د دوه خويندو کې الا مگر هغه ما قد سلف په تحقیق سره چیر شوی دي ان الله بشک الله تعالی کان غفور الرحیم دې بخون کې او مهربان دی. دی آیت مبارکه کې الله رب العزت د داسې زنانو سره د نکاح حرمت نازل کړی دی لکه څنګه چې ذکر شو. په هغه کې د ټولو نه مخکې مور، دویمه خور، دریمه یعنی لورو او دارنګي د پلار د طرفه چې کوم خوري هغه ته ترو وي او د مور د طرفه چې کوم خوري هغه ته خالا وي هغه او دارنګي د رور لونه چې هغه ته ورېری وي او هغه مېندې چې تاسو پر رضاعت سره چې کوم دی پاللی یعنی ته دل درکړې دي د هغه مېندو سره او د هغوی د لوریانو سره چې تاسو سره ته خړلې وي او کنه هغه پتا سو باندې حرام دي او دارنګي تاسو د مور تاسو د خزو مېندې یعنی چې هغه ته خواخیانی ویل کېږي هغه او دارنګي پر کټیانو چې یو سړی یو نکاح کی هغه سره چې کوم دی داغه مخینه اولاد وی نارینا هغه ته پر کټي ویل کېږي نو دا هغه خزم چې کوم دی پتا شو باندې حرام ده او دارنګي کچری د دغه پر کټي د مور سره دخول کړی وي نو بیا خو حرام ده او قاعده پر کټي د مور سره د نکاح مخ پروستو چې کوم دی دخول نه وی کړي نو بیا دغه پر کټي خزه چې کوم دی هغه تاسو د لپاره حلال ده او دارنګي د خپل زامنو دوریانی چې کوم دی د خپل زامنو بیبیانی چې هغه ته انګوریانی ویل کېږي دا وی سره او دوه خويندې د یو جنس نه چې د یو مور نه پیدای دی او پلار نه پیدای هغه په یو نکاح کې جمع کول دا ټول چې کوم نه ناروا دي او حرام دي. دلته علما او مفسرین په دې آیت مبارکه کې دخلتم بهن په دې الفاظو کې کلام کړی دی یعنی که دخول نوی کړي لدوی سره یعنی کچری یو خزا تاسو په نکاح کړلا او لومبېلا خالره ملاقات کړلا یعنی د هغه خزي او لور او تاسو لپاره په نکاح اغسل روا دي یعنی او خزه چې کوم دی او سړي په نکاح کړلا او دخول ورسره نه کړي او د دخول لمخې چې کوم دی هغه طلاق کړلا د هغه خو د هغه خزي لور په نکاح باندې د لپاره اغسل چې کوم دی هغه حلال دي. دارنګي وحلائل ابنائکم الذین او خزي د زامن استاسو هغه زامن چې د شاګان استاسو نه پیدا دي یعنی خزي د زامنو استاسو در باندې حرام دي هر چې خزا د پرکټي شو یا چې په زوی باندې مونیولي وین هغه بلا شک حلال ده سړی لرا یعنی او سړی دی هغه
یو الګ ته چې کوم دی هغه زوی وای او چې ما د تزوی ویلی دي نو د دې زوی د دغه پرکټي چې د پرکټي ویل کیږي د دغه پرکټي د خزي سره چې کوم دی دا د لپاره چې کوم دی حلال ده دارنګي الله رب العزت غفور الرحیم دی دلته علماء لیکلي دي دا نکاح په سبب سره سلور خزي حراميږي یعنی په دې نکاح کې په سبب سره سلور خزي حراميږي د پلار خزا انګور خواخي او پرکټي لیکن دا ورستی الله حراميږي چې دا ورستی حال حراميږي چې جديد مور سره نصيحت صحبت کړی وي ورنه صرف په نکاح د مور د دې سره دانه حراميږي او لومبۍ درې واړه فقط په نکاح تړلو حرامي ګرځولېږي یعنی دې کې چې څومره رشتې ذکر شوي دي د هغې مطابق د داسې زنانو سره نکاح کول چې کوم دی هغه حرام دي او شریعت ناروا او ناجایز ګرځولي دي الله رب العزت موږ ټول له هدایت توفیق راکړي السلام علیکم ورحمة الله وبركاته ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين